السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. أستاذ زان ماريبي كي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. زمان محمد نعيم دا پلار نوم گل رحیم دا د لغمان ولایت کرغی ول صالح د عزیز خان کا سسیدن کے اما او زمنگ پلار چا دا ډیر وړ کتاب کې وفات شو او مور می چا دا سو کال مخ کې وفات شلا او اسلامي امارت له دو هغه تاول دار سے نمک کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ او بعد لاغې څخه د دې څخه موږ هم داسې هیله ده چې دا خپل مرسته ته هم داسې دوام ورکړو. الله جل جلاله د دې ته نور هڅه موس او توفیق ورکړي. دا مرسته چې دي دا بسنه نه کوي او خدای جل جلاله د دې ته نور هم هڅه ورکړي چې همداسې د افغانستان د کړېدلې ولس سره همداسې مرسته جاري وسي. بالکل صحیح ده. نور تاسې کورنۍ اقتصاد مو څنګه ده؟ څومره ده پامل مو څومره ده؟ اقتصاد خو داسې اقتصاد هم خنه ده او دغه مرستې اړتیا لرو. موږ خپله پامیل چې ده څلور کسه ده، یو خو مشره مې خور ده او درې ورونه یو موږ. نو څه غوښتنه چې لرئ تاسې د خویندو ورونو نه او د موږ د افغان ملت نه مسلمانان دنیا کې چې ده داخلي او خارج کې دوی نه څه غوښتنه لرئ تاسې؟ دې څه خامده غوښتنه الله په توفیق او کومک سره د الله جل جلاله هر کار د الله جل جلاله په مرستې او توفیق سره کیږي. نو الله جل جلاله دوی ته همداسې توفیق ورکړي چې د افغانستان د ولس بېوزلي خلکو سره همداسې دا خپلو مرستو ته دوام ورکړي. مننه.